بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه اپریټینګ سیستم سٹارټ کړی او په اپریټینګ سیستم کې مونږه د اپریټینګ سیستم ډیفینیشن، د اپریټینګ سیستم مختلف قسم ټایپس، دغه اکټیویټیز یا فنکشن، بیا مونږه هیستوري وکتله د ارلی کمپیوټر چې کومې مونږ سره پنچ کارډ پکې استعمالېدو، هغه نه واخله کې خو پراپر اپریټینګ سیستم نه و. د لاست چې کومې مونږ سره اپریټینګ سیستم مطلب د لیټیسټ ماډرن اپریټینګ سیستم پورې چې څومره اپریټینګ سیستمز یا مونږ ایکسپلین کړل. اوس مونږ مخکې راغلو د اپریټینګ سیستم چې کوم کمپوننټس دي. اول خو دا چې که مونږ اپریټینګ سیستم پراپرلی ډیفاین کوو نو مونږ ویلی شو چې ان اپریټینګ سیستم از ا سیستم سافټویر that manage computer hardware and software resources and provide service for computer program. او بیا مونږ که د دغه مین کمپوننټس وګورو نو په مین کمپوننټ کې مونږ سره کرنل را درومي. اوس کرنل نارملی څه شي ته یي؟ د کور پارټ اف اپریټینګ سیستم that directly interact with the hardware is called kernel. پوه شولو په هغه باندې؟ مونږ سره د هغه مین کور پارټ دی د اپریټینګ سیستم چې کوم د هارډویر سره ډایرکټ انټریکشن کیږي. نو که مونږ وګورو په هارډویر کې مونږ سره کرنل از ریسپانسیبل ټو مینیج سی پی او، آپریشن ایٹ سی پی او، memory management or and device input output device management. دا مې مونږ سره د چا کار دی؟ د کرنل کار دی. بیا مونږ سره که مونږ کرنل وګورو نو کرنل یې مونږ سره درې ټایپ زه تاسو ته د کرنل ټایپ وښوم. یو مونږ سره مونولیتکس کرنل وي، یو مونږ سره مایکرو کرنل وي، یو مونږ سره هایبریډ کرنل وي. که مونږ یې فنکشنلیټي وکسو نو مونږ سره منیجمنټ آف میموري، انپوټ آوټپوټ منیجمنټ، دغه نه علاوه ایکسس ټو هارډویر، مختلف قسم چې کوم پروګرامز دی هغه پروګرام له هغه ورکوي، ایکسس ورکوي. ډیوایس منیجمنټ کی، پروسیس منیجمنټ کی، سیسټم کالز پکې وي، ډیټا سیکورټي ورکوي. دغه نه علاوه چې کومه مونږ سره مطلب د ډیټا ارګنایزیشن دی یا ډیټا منیجمنټ دی، د سټوریج منیجمنټ، دا مې مونږ سره د چا کار دی؟ د کرنل کار دی. دغه نه علاوه انټرپټ او ایون هینډلینګ، دا مې مونږ سره د چا کار دی؟ دا مې مونږ سره د کرنل کار دی. اوس که مثال په طور باندې مونږ د مونولیتکس د چې کوم ټایپس دي مونږ سره درې ټایپ مونږ ووایو چې مونږ سره درې قسمه مونږ سره ټایپس دي د کرنل والا. یو مونولیتکس کرنل دی، دویم مونږ دویم یې مونږ سره دی مایکرو کرنل، مونولیتکس دویم یې مونږ سره مایکرو کرنل، او بل اخرنی مونږ سره چې هایبریډ کرنل. نو که دا مونږ لږ په ډیټیل سره وکسو چې دغه کې څه فرق دی هایبریډ کرنل، نو تاسو ته به لږ نور هم واضحه شي. ګوره مونږ سره مونولیتیک کرنل، مایکرو کرنل، اور سره دریم چې هایبریډ کرنل. مونولیتکس کرنل که مونږ ایکسپلین کړو نو مونږ ویلی شو چې ا لارج سنګل لیئر کرنل where all operating system services run in a kernel mode. For example, device driver, file system, memory management. These all are the services which are managed by a single layer large kernel inside the operating system. کومږي کریکټریسټیک وکسو د مونولیتکس کرنل نو دا موږ سره انټایر اپریټینګ سیستم رن کوي په یو سنگل پروګرام کې په سوپروایز موډ کې. ګورئ موږ سره چې کوم اپریټینګ سیستم دی دا رن کیږي از ا سنگل پروګرام، او دا موږ سره په څه شي کې په سوپروایز موډ کې. دا موږ سره د دغه چې کوم ایگزیکیوشن دی دا پکې فاسټ دی. په دغه کې موږ سره کنټیکس سویچینګ نه کیږي، مطلب دا چې موږ د سرویسز چې کوم مختلف موډ دی په منځ کې سویچینګ نشو کړی. دغه نه علاوه دا موږ سره هارډ دی ټو مینټین او ډیبګ، مطلب دا مینټیننس او ډیبګینګ، ځکه چې دا موږ سره ټایټلی انټیګریټډ دي، په یو بل کې انټیګریټ شوي دي. نو دغه بیا مینټیننس او ډیبګینګ کړل دا لږ ګران دي. که مونږ اگزامپل زه تاسو له د مونولیتکس کرنل ولا یرکم یونیکس، لینکس او مایکروسافټ چې کوم ډاس ته دی مونږ سره چې شی مونولیتکس کرنل ولا دی. که زه مایکرو کرنل له راشم، مایکرو کرنل مونږ ډیفاین کولی شو چې ا سمال کرنل دیٹ انکلود only the most essential service like process scheduling یا scheduling, memory management and IPC. هغه یو وړوکی کرنل چې کومې مونږ سره هغه اهم سرویسز لکه مونږ سره پروسیس شیډیولینګ یا سکیجلینګ
میموري منیجمنت آی پی سی موږ سره دا مختلف قسم کالینګ دي د سیسټم کالز دي یا موږ سره داسې څه نور سرویسز لکه ډرایور فایل سیسټم ډیوایس منیجمنټ دا موږ سره رن کوي په څه شي کې په یوزر سپیس کې ایز ا سیپریټ موډیول نو دغه موږ څه یو دغه موږ یو مایکرو کرنل یا موږ ویلی شو چې مینیمل کوډ رن ان کرنل موډ دغه موږ څه یو دغه موږ یو مایکرو کرنل یا موږ ویلی شو چې مور دا چې کوم کریکټریسټیک کې را درومي چې مایکرو کرنل از مور سیکیور اینڈ سټیبل په دغه کې موږ سره چې کوم دی فالټ ټولرنس دی دا پکې ایز کمپیر ټو چې دا کومې موږ سره نور د یخ په نسبت په دغه کې لږ ډیر دی او دا لږ سلو دی د څه شي د وجې نه سلو دی د ایکسټرا کمیونیکیشن د یوزر سپیس او د کرنل سپیس په منځ کې ګورئ موږ سره یوزر سپیس وي کرنل سپیس وي یوزر سپیس نورملی اپلیکیشن چې کله موږ سره یوزر رن کیږي نو دلته تاسو کتای شو ګوره دلته موږ سره زه به د هایلایټر آن کم تاسو ته دلته که وکسو دی موږ سره یوزر پروګرام دی اپلیکیشن پروګرام دی دا موږ سره اپریټنګ سیسټم دی نو دا اصل کې مایکرو کرنل موږ سره د دغه دواړو په منځ کې کمیونیکیشن دپاره څه شی استعمالیږي دغو په منځ کې کمیونیکیشن کیږي دغې وجې نه موږ سره دغه کې ایکسټرا کالز دي آی پی سیز دي پکې دغې وجې نه دی موږ سره لږ سلو دي که اګزامپل یې وکړو د مایکرو کرنل نو موږ سره په میک کې په میک او آی ایس کې په میک اپریټنګ سیسټم کې او آی او ایس کې استعمالیږي کیو این ایکس کې استعمالیږي او مینی ایکس کې استعمالیږي که زه بیا هایبرډ له راشم hybrid kernel موږ ډیفاین کولای شو چې combination of monolithic kernel and microkernel approach it keeps some service in kernel space for performance while other run in user space for stability characteristic کې موږ ویلی شو چې دا موږ سره نارملی د پرفارمنس د بیلنس کې دو ټرای کوشش کی څه مطلب مونولیټکس کې موږ سره سټیبیلیټي پرابلم نه و مطلب دا موږ سره پرفارمنس کوم مونولیټکس دی مونولیتکس موږ سره پرفارمنس پوینټ اف ویو سره او سټیبیلیټي موږ سره مایکرو کې زیاته ده نو دا دواړه چې شی کې یو د پرفارمنس خیال ساتي بل د سټیبیلیټي خیال ساتي بلې موږ سره دا مور فلیکسیبل دی موډولر دی او دا موږ ویلی شو چې دا موږ سره یو پیور موډولر مونولیتکس مطلب یو سیسټم دی خو بیا موږ سره چې څومره ماډرن جنرل پرپز اپریټنګ سیسټم دي دا ټول موږ سره هایبرډ کرنل استعمالوي لکه وینډو NT وینډو 9 وینډو 8 وینډو 10 وینډو 11 یا موږ سره د ایپل والا ایکس ان یو کرنل لکه میک او ایس آی او ایس یا ریاکټ او ایس د موږ سره مختلف قسم مطلب دا چې هغه اپریټنګ سیسټم دی چې کوم کې موږ سره هایبرډ کرنل استعمالیږي خو که زه تاسو ته داسې فاست کمپیریزن وکم آن د بیسز آف سایز مونولیتکس موږ سره لارج دی چې کوم موږ سره مایکرو کرنل دی دا سمال دی یا مینیمل دی او چې کوم هایبرډ دی موږ سره چې دا میډیم دی که بیا زه سرویسز وکسم نو دلته موږ سره ټول سرویسز رن کیږي په کرنل کې په مایکرو کې موږ سره څومره سرویسز دا رن کیږي په یوزر سپیس کې او په هایبرډ کې موږ سره میکس دي په یوزر سپیس کې هم بعضې رن کیږي بعضې موږ سره په کرنل کې ډایرکټ رن کیږي په کرنل سپیس کې خو بیا که پرفارمنس موږ وکړو نو مونولیتکس موږ سره ډېر های دی مطلب فاسټ دی چې کوم مایکرو دی دا موږ سره لو دی سلوور د آی پی سی د وجې نه او چې کوم هایبرډ دی نو دی موږ سره ماډریټ هم کیدی شي دا های هم کیدی شي که بیا موږ سټیبیلیټي پوینټ اف ویو سره وکړو نو مونولیټکس کې دا موږ سره مطلب کریش کیږي زیات نو دغه کې سټیبیلیټي سلو ده چې کوم مایکرو ده دغه کې موږ سره های ده او چې کوم هایبرډ دی په دغه کې هم های ده اگزامپل یو ما لینکس یونکس دی موږ سره مونولیتکس کرنل دی مایکرو کرنل کې موږ سره مینی ایکس کیو این ایکس او میک او ایس د موږ سره اگزامپل دی او په هایبرډ کې موږ سره وینډو او میک اپریټنګ سیسټم د موږ سره دی نو مونولیتکس موږ ویلی شو چې فاسټ دی بس بټ لیست سټیبل دی مایکرو موږ ویلی شو چې سټیبل دی خو سلو دی او چې کوم هایبرډ دی نو هایبرډ موږ سره څه دی دغه میکس کړی دی نو امید دی چې اپریټنګ سیسټم کې چې کوم کرنل ریلیټډ کوم انفارمیشن دی چې دا به تاسو ته اوس کلیر شوی